بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم، وخت مو بخیر. نن شپه تاسو ته باسونو خبرونه کې د امریکا سره پر امنیتی تړون باندې غږیږو. دا چې به هغه ماده چې په خپل په دغه تړون کې ویو ډیری د افغانستان په ګټه ولل کېدلې، خو اوس هغه خوشبيني موجوده نه ده کوم چې څلور کاله وړاندې د دغه تړون په امضا کېدو سره موجوده و. ویل کېدل چې په افغانستان کې به امنیت راشي او بل اخره هغه سوکالي چې د ټولو افغانانو غوښتنه ده هغه ته به افغانان ورسیږي. دا چې په دې وروستیو کې اوس د ملکی کسانو مرګوب له هم زیاته شوې ده او امنیتی تړون هم شتون لري، ولې د افغان امنیتی ځواکونو د تجهیز بل هغه مسله چې په امنیتی تړون کې ځای ورکړل شوی او افغان امنیتی ځواکونه هغه سینې دي ته چیز څنګه چې څو کاله مخکې د غنګیرنه موجوده به، بل هم د سیمې هیوادونو هغه سیاستونه او بل اخره هغه بریدونه چې ډیری پر ولایتو باندې کیږي، نو د امریکا د غږ نو چاتول هغه لامل دي چې خپل پر امریکا باندې پر د امنیتی تړون باندې نیوکه ډیری کړې دي. په دې وروستیو کې په ملي شورا کې هم غږونه راپورته کیږي چې دغه تړون کې باید یا تعدیلات راشي یا هم لغوه شي. خو په ټوله کې پر همدې باندې باس لرو چې دغه تړون څومره د افغانستان په ګټه تمام شوه دی او یا هم افغانستان ته په دغه څلورو کلونو کې څومره تاوان یې ګټه رسولې ده. بلنه ورکړې ده محترم میلمنو ته را سره د خبرونه کې سیاسي شنون کې محترم نبی مستاق، سیاسي شنون کې عزیز استانګزی او د غزنی په خوانی والی محترم موسی خان اکبر زاده. ستړي مشه، وخت مو بخیر. ژوند دې وسې مزار سپل بلې د څو کوچې په دې ورستوي کې یو شمیر کړي او بل اخره د ملي شورا یو شمیر غړي په دې آلمان دي چې امنیتی تړون د افغانستان په ګټه نه بلکې په تاوان باندې دي. فکر کوي ډیره د مخالفین بولی چې ګواکې د حکومت کمزوري کول یا هم د امتیاز غوښتلو په پلمه باندې د غغونه پورته کیږي. تاسو لامل پڅ کې بولی رښتیا هم امنیتی تړون د افغانستان څومره په ګټه یا تاوان تمام شوی دی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام اول تاسو ته او د میس ډیرو محترمو ګډونوالو او ټولو لیدونکو او ریدونکو ته وړاندې کوم. ګورئ، دا یو ځینای تړون نه ده چې د امریکای پینټاګون د افغانستان سره لاسلیک کړی ده. دا د پارلمان د کانګرس د امریکای تړون نه ده، دا د پینټاګون تړون ده. او پینټاګون په اویا او ملکو کې د اتو سوونه زیات هم دغه سي اډي لري. اوس دلته په افغانستان کې دغه اډي جوړی کړی دي او ډیر د اډو په هغه سره دغه تړون د اډو په مطابق سره چې نورو ملکو کې ده مغه سي دلته هم ده په هغه شرایط هم مغه سي دي. نو خبره دا ده چې دغه تړون په یو وخت کې د کرزی یو لوی جرګه وغوښتله او یو په اکثریت سره دا تړون هو منلو. او ما په یاد دي چې مجددي صاحب کرزی ته وویل چې امضا که او کنه امضا کوي زه د دې ملک نه ځم. اوس مجددي صاحب تر اوسه هم دلته ده. او بیا همدې پارلمان چې دوره یې دغه د درې څلور کاله نور هم تمدید شوه، همدې پارلمان دغه تړون ومنلو. نو اوس یو څو نفره په پارلمان کې چې زه ګومان کوم په مطلق هغه کې د اقلیت کې دي او هغوی د حکومت سره خصوصا د رئیس جمهور سره په رقابت کې دي او نه غواړي چې د هغه کومې لاسته راوړنې نوم واخلي. دا همایونو مایونې ما په یاد دي په هغه ورځ چې ده دغه واخیستله رایې واخیستلې، یعنی د پنځه دیرشو شپږ دیرشو نفرو نه زیات نه و. حال دا چې د نصاب د پارلمان یو سل پنځوس نفره ده، باید په داسې یوه مهمه موضوع باندې چې نصاب پوره نه وي، یعنی یو سل پنځوس نفره وکیلان نه وي، اغه فیصله د پارلمان غیر قانوني ده. خو مستحق بیا که واقعیت تر وګرځو په افغانستان کې هغه جګړه چې په تروسه پورې شدت مندلې او په کچا ټټه شمه نه ده، هم د افغان امنیتی ځواکونو مرګوب له ملکی وګړو مرګوب له دغه ټولو بدبختۍ ته په کتو سره رښتیا هم امنیتی تړون د افغانستان په ګټه تمام شوی که په تاوان؟ خو نو د امنیتی تړون کې داسې څه د لیکلي دي، په امنیتی تړون کې لیکلي دي چې ستاسو اردو ته به مونږ هغه ورکو، ټریننګ به ورکو، تاسو اردو پولیسو سره به مونږ کمک وکړو، تاسو ته به د افغانستان په جوړونه کې پیسې درکو او نور امکانات او د تاسو د افغانستان د تمامیت ارزی نه د افغانستان د استقلال نه به مونږ هغه وکړو، پلوي وکړو. دا ټول شیان دوی کړي دي. یعنی په دې کې زه ګمان نه کوم چې ډېر شیان دوی پیدا کړي چې ووایي چې امریکا وعده کړې وه او دغه وعده یې نه ده په ځای کړې.
داسې شاید امنیتي ځواکونه فکر کوي په مکمله توګه تجهیز شوي دي، څنګه چې اړتیا لیدل کېږي د افغانستان وضعیت طبقاتو سره؟ بل تاسو د تمامي ارزیت مسله یاد کړه، ډیره وخت پر کونړونو باندې پر ډیره ولایتو باندې بریدونه کېږي، د امریکا غاک په دې برخه کې چوپ وي، هیڅ خبره نه کوي، فکر کوي دا خپل هغه مادي نه دي چې تر پښو لاندې شوي؟ اتمامیت ارزینه زه فکر کوم د امریکایانو مطلب دا ده چې امریکایان چې که پاکستانیان یا ایرانیان راغلل په افغانستان تجاوز وکړو، خاورې افغانستان ونیوله او هغه د خپل خاورې و برخه وګرځوله، دغه نه وروسته موږ حق لرو چې راشو او هغوی پرې نږدو او دفع یې وکړو. تمامیت ارزینه او بل د عسکرو مجهز تجهیزول دا نو مربوط په دې پورې ده چې ستا عسکر په کومه سویه دي او غواړي چې کومې سویه ته ورسوي. او زمونږ مثلا ډیرو هغه ته ضرورت لرو، او مونږ عسکر په دا اوله سکالو کې چې خارجیان راغلي دي او وایي چې مونږ تاسو عسکرو ته ترینینګ ورکوو، هغه ترینینګو نتیجه مونږ نه ګورو. ولې زمونږ دومره عسکر وژل کیږي؟ ځکه چې دوی سم ترینینګ نه لري. دلته امریکایان مثلا 1.5 لک امریکایان راغلل، تقریبا 4.5 لک نور قراردادیان و ایغو په دغه څلور پنځو کالو کې دومره ونه وژل شل لکه چې زموږ عسکر وژل کیږي. خو ولې په سمه توګه نه ټرینګ کیږي؟ خو دلیل یې هم دا ده چې دغه عسکرو ته نه موږ دغه ظرفیت لرلو په دې په پولیسو په صاحب منصبانو کې او د عسکرو په صاحب منصب اردو په صاحب منصبانو کې چې دغه خلکو ته ووایي چې دغه ټریننګ چې تاسو موږ ته راکوي دا زموږ لپاره نه ده، دا تاسو ملکو لپاره ده، موږ دغه ملک دغه نه کیږي، دغه نتیجه نه ورکوي. چا نه دی ورته ویلي ملامتي تاسو خپله د افغان امنیتي ځواکونو حکومت ویلي چې بله بله یو څوک چې راځي تاسو سره کومک کوي ته خو باید ورته ووایي څه رقم کومک ته ضرورت لري، تر څو هغه پوه شي چې تا په د شرایطو په اساس تا ته راشي کومک درسره وکړي، وسله درکړي، ټریننګ دي کړي او تیار دي کړي تر څو ته خپل ملک نه او خپل خلکو نه دفاع وکړی شي. نظمون اردو و پولیس په ډیر میړانې سره اوس جنگیږي، لیکن دغه ټریننګ چې دوی باید ولري لکه چې یو اروپایي ملک عسکر لري داسې ټریننګ دوی تر اوسه پورې نه ده اخیستی. او 14 کاله ډیره اوږده موده ده، دا ټریننګ باید سر ته رسیدلی وای. اوس هم دوی راضي او وایي چې موږ ټریننګ کوو د سره کوو. او امریکایانو تیاری ورکړی دي، اوس هغه د یو نوي جنگي جټو F-15 ده هغه را باسلې ده چې د طالبان په غرو کې او په نورو ځایو کې په نخه کې و، یعنی یک اندازې پورې چې دوی ویلي و په د مادو په اساس سره چې ما په یاد دي هغه دوی پوره کړي دي. نو زه یقین لرم چې که پارلمان دغه باندې تجدید نظر وکړي او دا د سرم وګوري ډېر شی به پکې پیدا نه کړي. او بله خبره دا ده چې که اوس امریکا په د دوی خو وایي چې په ورځ کې موږ د 15 میلیونه ډالره دلته موږ مصارف لرو، اردو دپاره او پولیسو دپاره او نورو مصارف لرو، خو که نه 12 میلیونه تر منځ به وي شاید ورځې. نو دغه کومک موږ ته څوک راکوي؟ موږ خو په جنګ کې یو. طالبانو ته مو هر پلان و هر وسیله و هر سرلوڅي مو سرونه مو ته لوڅ کړي دي چې جنگ نور مکه وای، راځه خپل ملک ته، راځه خپل ملک آباد کړي. اخی نه مني، اخو په جنگ کې دي. نو که امریکا او ناتو دغه کومکونه چې کوي او اتیا شپیته فیصد د تاد بودیجې دو پیسې دوی درکوي، نو کدا کومکونه دوی منه کی او دوی لاړ شي، دا جنگ به موږ څنګه په مخ بیایي؟ خو مز دغه بو سهم دغه کړی او هم دغه اشخاص چې د امنیتي تړون د لغوي خبره ل امریکا سره کوي، فکر نه کوي چې څلور کړولان دي دغه غږ باید پورته شوی وکړي چې ټول ماده لوستل کېدل وغه چې د افغانستان د شرایطو سره برابر نه وي یا سمون نه خپل نو وای دغه غږ پورته شوی؟ او څومره ل وخت د تیر خبره ده چې یا هم وخت را رسیدلی دی چې وای د امریکا سره پر امنیتي تړون باندې ل سره بیا کتنه وشي یا تعدیلات پکې راشي یا هم د لغوي شي؟ بالکل، یعنی کرزی کول شول چې په لوی جرګه کې وو دا د اجنډا وباسي چې په دې موضوع باندې هیڅ څلته بس نه وشوي، دا موضوع هیڅ پورته شوی نه وای. کله په اړتیا سره دومره ورنه مخالف ده لکه چې دای وسخی چې دای مخالف ده. نو دغه شی یعنی ما مخکې ویل کنه په بیا او ملکو کې دوی په نورو خلکو باندې ټول سره هم دغه یو رقم تقرر. تاسو تیر حکومت په دې برخه کې ملامت بولئ چې واکې بلی بالکل دوی دغه شی راپورته کړو مو جرأت نه لرلو چې امضای کی ایم زایم بل حکومت پرې خودله. او په دې حکومت کې هم
دوی په مغه اول هفته کې دا امضا کړو. کوسنی حکومت په خپل د افغانستان په ګټه د امنیتی تړون نه بللو نو ولې امضا شولو؟ اوسنی حکومت تو کومک ته ضرورت لرلو. اوسنی حکومت معلومه ده چې امریکایان افغانستان ته نه دی راغلي چې د دې نه یوه مستعمره جوړه کړي لکه چې روسان غوښتل چې د دوی پندلسم جمهوریت شي، او اوسنی حکومت غوښتل چې په افغانستان کې مونږ انفراستراکچر یعنی دغه ملک اساسات د ملک ځای په ځای نه دي چې هغه ریل خلیر خط ده او اورګاډی ده او اوبه دي او سړکونه دي او برق ده او دا نور نور دغه شیان دي. نو تر څو چې دغه شیان ته ټول ونه لري مونږ دغه خپل منابع ونه چې لرو سمه استفاده نشو کولی. مونږ یو ملک یو چې په دې دنیا په دغه برخه کې د یو پول په صفت سره کولی شو چې نورې مونږ نه استفاده وکړي او مونږ مالیات نه واخلو، اما هغه په دې کېږي چې ته پیسې ورباندې ولګوې، سرمایه ګذاري وکړې، سړکونه دې جوړ کړې، اورګاډي پټلۍ دلته راولې، او د برقو لاینونه تیر کړې، د غاز پایپ لاینونه تیر کړې، دغه دپاره سولې ته ضرورت لرو. نو ګوره دا یو شرایط هم نه دي، او دا ټول شیان څلور کاله مخکې چې دا حکومت منځته راغلو دغه مشکلات زموږ هلته شته دي شروع شوي، دا دوام دغه مشکلاتو ده، او مشکلات مو زیات شوي دي. تاسو وویل بېخي صحیح ده، مشکلات مو زیات شوي دي، خو لیکن نوي مشکلات نه دي. او اشرف غني په دا څلورو کالو کې کوشش کړی ده چې اسلام، افغانان او دنیا ټوله په یو خوله کې چې باید په افغانستان کې د جنگ پای ته ورسیږي. نن موږ د افغانستان د سپتاو ستاره ګرځو. وسنی ولسمشر فکر کوي دا څومره ګام بللې وو په هغه وخت کې چې کوم د افغانستان اړتیا بلل کېدله، لکه څنګه چې موږ د افغانستان بیا د منو وکړه چې باید امنیتی تړون له امریکا سره امضا شي. رښتیا هم څومره د افغانستان وضعیت سره سمون خړلو؟ او آیا رښتیا هم څومره د افغانستان په درد خړلې د امنیتی تړون تر اوسه پورې؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تر ټولو د مخه د میز محترم ګډونوالو ته تاسو او د شمشاد محترم تلویزیون لیدونکو ته خپل نیک هیلې او سلامونه وړاندې کوم. دا ټولو ته معلومه ده، دنیاوالو ته معلومه ده، افغانانو ته هم معلومه ده چې د امریکې امنیتي تړون د افغانستان سره دا د افغانستان په ګټه وو، او دا هیڅوک نسی ماتوی، ځکه نسی ماتوی چې دا هغه لوی جرګې د هغه وخت فیصله کړې ده په دې باندې خبره اوس دغه کسان چې دوی کوکې ناری وایي چې دا تړون باید لغوه شي یا دې کې تعدیلات را چې دوی جوبونه خالی شوي، او اکثریت د دې خلکو جاسوسان د ایران، پاکستان او د روسیې دي. امریکا لمونه ډیره لري ده، داسې په شپږ اویا یو اویا مملکتونو کې دوی اړې لري، هغه مملکتونه تر افغانستانه پورې دي. هغوی دغه سوق الجیشي هغه محل ډیر فرق لري، هر څه فرق لري. دلته موږ د درې لیوانو په مرز کې پراته یو، تاسو فکر وکړئ دلته د موږ پاکستان داسې هم د امریکې نه کومک اخلي، هم لشانه په چاړو وي، ځکه پاکستان یو کراکخ ملک ده. ایران هم چنان، ایران غواړي چې دلته خپل هغه په اصطلاح هغه دلته د افغانانو خلک ټول شیعه کې خلاص، او یا خپل هغه سلری سیطره خپل لوی کې په افغانستان کې سه اوس هم په هغه منطقو کې دوی غواړي سه لازوهنی وکړي، او وهی هم سه انشاءالله رحمان لاس په هم قطع سي، او دا حکومت به دوی هم تغییر وکړي ډیر زر. راغلو په دې کې چې روسان هم نه غواړي چې دلته امریکایان وي، او چینایان هم نه غواړي، ولی موږ له امریکایانو سره رښتیا هم جفا کړی ده. دا هم ځکه جفا کړی، ګوره هغوی د موږ ته پیسې د عسکرو پیسې راکوي، توپک موږ ته وایي چې دغه پیسې واخله، توپک واخله، موږ زو د پاکستانه د دری توپک اخلو 15,000 دانې دلته ورکوو، بیا وایو چې ولې په دې پوستې کې طالبان راځي او دا پوسته نیسي، ځکه چې هغه درې ټکه پیو کې په سره نیم ټکه هغه توپک مرمۍ بندوي. دا ټول ته معلومه ده چې تاسو وایي خلکو نه پوښتنه وکړي چې دا دغه سیسي 15,000 توپک او دی کې معلوم دغه شخص یې عمر پیسې په خپل جیب کې اچولې په دې کابل کې ګرځي. نور داسې موږ څه کوو امریکایانو سره؟ خپل قراردادونه له چین سره کوو، خپل قراردادونه له روسانو سره کوو، خپل قراردادونه له پاکستان او له ایران سره کوو، در حالی کې چې هغه مملکت چې موږ سره کومک کوي باید خپل معادن هم دغه کمپنۍ ته باید ورکړو. دا خو داسې نه ده چې هغوی د خدای په رضا موږ ته عرص راکوي، ولې لا تر اوسه د خدای په رضا راکړي امریکایانو، موږ باید خوشحاله اوسو. او زه تاسو ته دا وایم چې په دې لنډو ورځو کې پاتې تاسو وګورئ چې د امریکې د دغه تړون
په طرفداري سره یاد دغه تړون په تایید سره داسې یو دلته یو هغه جوړیږي په خپل کابل کې به هم جوړیږي او یو لاس کې به د افغانستان بیرق یو لاس کې به د امریکای بیرق یو دلته به ځوانان راوځي او دا کار به کیږي او په دغه لاندو ورځو کې خوستانو ځکه فکر نه کوي هغه څه چې تاسو د معدن یا د طبي سرچینو خبره یاد کړل اوس هم امریکا په دې کې خېل بلل کیږي په شمال ولایتونو کې په خصوص دا خبره ډیره یادېږي د افغانستان په ټولو بدبختیو کې بل اخر د ډیری وسوال وډلو پښتون کې راځيږي چې په افغانستان کې هم د امریکا لاس بلل کیږي څوک دې چې بل اخر خبری راپورته کوي اړتیا هم امریکا د افغانستان د امنیتی وضعیت په بتریدو کې دخیل نه ده دغه څوک ثبوتي سي د امریکای لاس د دلته لکه بعضی کسان له تریبیونونو له شان وایي سي امریکان په تیاره کې کسان راکته کړل دای شي کته ګدای د کته ګدا دراله کې د امریکان زمون له تمرسي موږ تاسو ټول شاهد یو سي امریکان د ډیر طرفات ورکړي امریکان پیسې دلته ورکړي امریکان په افغانستان باندې په دنیا کې نامبدې کیږي او نابدې سي ویلي لاته زکه سي دلته په افغانستان کې دغه درې مملکتونو یا سرور مملکتونو جاسوسان فعالیت کوي او دوی نه غوړي سیدل ته د امریکای هغه پلانونه زی کامیاب شي زه تاسو ته خبر کوم د امریکا دغه د سبا ووتله څه کوي د افغانستان خو دغه سیدغه ووتله ایران پاکستان او روسیا خو دغه تجزیه کیږي یو دوم څه د اوس دغه ماش څه خپل دغه تل دغه کسانو ته ماش ورکړي چې هم دغه اوس په خپل افغانستان کې زوی کار کوي دغه پیسې بیا چانه دوی اخلي دریم دا صدقه عسكر او تسلیمي معاش ورکړي دغه فقط سي خود به خود ټولي پوسټي تسليمي زکنو د افغانستان کې د امریکای شتون ضرور ده په دغه شرایط کې موږ باید ملاتړ وکړو نه دا سي موږ تخریب کوو او دوم دا سي د خپل دغه رژیم ملاتړ وکړو تاسو وګورئ دغه اوس د موږ د ولسمشر مثلا جناب ډاکټر غنی ده یو ایوازه د پاته ده دا ټول ته معلوم ده هر یو پټه شپه به کې وي که خپل هم د پتیشی وي او که پردی هم د پتیشی وي ولدای ولار ده زه یقین لرم زه دای به کامیاب سی هغه خپل خ پلانونه زی افغانستان په باره کې اقتصادي پلانونه مخصوص اندی لري د بتور عملی کی او ان شاء الله رحمان عملی کی مننه لاند د ماتر د میرو صد خبرونه دوا ام خرغلس اکبر زاد سیو تاسو سره ګرځو خپل د امریکا سره امنیتی تړون تاسو د افغانستان څومره په ګټه بولې رښتیا هم په دغه څلورو کلونو کې لکه څنګه چې دواړو ملمنو یادونه درلوده دوی وایي چې کچرته امنیتی تړون نه منو شاید افغانستان لوسنی وضعیت په بدتر حالات کې وي هاي رښتیا هم امنیتی تړون افغانستان ته ګټه رسول بسم الله الرحمن الرحیم تاسو ته او مستاق صاحب ستانګزی صاحب او د تلویزیون لیدونکو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو مسنونه سلام وړاندې کوم تاسو ګورئ چې دا تړون تقریبا ما مکمل مطالعه کړی ده دا تړون په شپږستو مادو کې ده اوله ماده په اصطلاحاتو باندې شروع ده او اخره ماده د امریکای سره د قرارداد په فسخ کولو شرایطو پورې ارتباط لري او د دې په مابین کې مختلف مادې دي چې هغه د امنیتي قوتونو تر تقویت نه شروع قوانینو ته احترام یعنی مختلفې مادې دي چې په دې کې قربان پوره بحث وایده زه د دې ورونو مخالفت د نظر قطنه کوم افغانستان په داسې حالت کې چې خپل رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي چې الا ان القوه الرمي یعنی وشتل نه وشتل وسایل خپل رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي دا یو قوت نو چا سره چې دا وسایل وي هغه قوی ده چا سره چې دا وسایل نه وي هغه د دنیا په سطح باندې کمزورې ده دا یو سنت او مسنونه طریقه ده امر ازو د امنیتی تړون په ارتباط باندې امنیتی تړون کومه ته لګو خره کې زه شاید باز جو باندې انتقاد لرم باز جو کې خپل اردو باندې انتقاد لرم باز جو کې په امریکایانو باندې انتقاد اول د امنیتی تړون کې تاسو ول ولی لټول نه ډیر لټول الفاظ نه ډیر د مشورې لفظ ډیر په استعمال شوی ده که تجاوز وسی مشوره وکړو که دا شی وسی مشوره وکړو که دا شی وسی مشوره وکړو د دې امنیتی تړون یو کمبوت هم دا ده چې مطلق په مشورو باندې استوار ده او په دې مشوره کې موږ پیږو چې کدی امریکای څو خنه وي هغه کدی افغانستان حکومت هر څومره وي دیغه منل ناممکن دي له سر نه دوه درې موضوع باندې بحث کوم دي لپاره چې همتنوال هم پوهیږي د دوه ماده کې دوه برخې دي یو تقویتی برخه ده یو حمایوي برخه ده په دې کې اوس ګورو خپل کمبوتونه ګورو او د دې کمبوتات هم ګورو دا څنګه چې امریکا بالکل زموږ له غمه مړه ده او زموږ له غمه دلته راغلې ده او د موږ په استقرار او امنیت باندې بالکل ایمان راوړی ده چې دلته د ملک امن راشي ماته هم خیر او خیرات وي او څوک خپل هدف لري
په دوه شانو کې ګورې چې تقویتی پندشپک شان بحث وی دي چې یو مبارزه د تروریزم سره په تروریزم کې د طالب نوم قطعا نه دی لیکل شوی. کله چې امنیتی تړون امضا کیده هغه وخت کې طالب ډیر قوي و، خو په دې کې واضح دی القاعده او وابستګان د القاعده ذکر شوی دی. طالب یو داخلي پدیده ده، که افغانان هر څومره وزل کیږي او که هر څومره افغانان طالب وژني دا امریکا او د افغانستان سره کومکونکو ملکونو ته اهمیت نه لري. خو خرازو القاعده چې هغه بین المللي پدیده ده او هغه باندې سرایت کی د دې نو مازی لیکل شوی ده په تروریزم کې او په راس کې او دغه نوم یې شوی ده. بل ارتقا ده د توانمندی مخکې مصداق صاحب ویلي زه یو نظامي منصبدار یم د افغانستان اردو خلک قطعاً ملامت نه دي چې موږ په ټریننګ کې وای چې د افغانستان خلک ټریننګ نشي اخیستلی. ته یو میاشت دوه میاشتې ځې د ټریننګ په کاغوشو ته ځې، درېمه څلورمه میاشت ته اردو ته ځې، د تا کمبود احساس ده هلته. د ورځې ته په سلګونو نفر وزل کیږي، هلته کمبود ده او دلته ټریننګ ده. یعنی هغه رقم ټریننګ چې په دنیا کې اردو ته لازم ده هغه په افغانستان کې هیڅ امکان نه لري. یو دوم دا ده چې مصداق صاحب یو خبر وکړل چې دغه جنگ د ټریننګ په ارتباط باندې زمونږ عسکر ټریننګ کیږي په کنوینشنل وار باندې. کنوینشن یعنی یو مملکت چې بل مملکت سره جنگ کوي، د دې ټریننګ یو رقم ده او د ګورلای ټریننګ د دې نه کاملا فرق لري. زمونږ د ټریننګ طرف د دوه ملکونو د جنگ په ارتباط باندې زمونږ عسکرو منصبدارو هر شاته ټریننګ ورکول کیږي. کله چې د دوه ملکونو په مابین کې جنگ وي په سره هم جنگ وکړي، حال دا چې موږ دلته د ګورلای جنگ سره مخامخ یو. دوه درې نقطې ذکر کوم، نور خو ډیر شاندې پکې. تجهیز په ارتباط باندې په نن زمانه کې دغه سي توپونه راوتل موږ سره اوسه ما په خواني روسي ډي سي توپونه دي، دا سي کمپیوټرایز توپونه راوتل دي لکه تیاره چې څنګه هدف منظم ولي مطلق ولي او هیڅ خطا نه کی. هم دا رقم توپونه هم اوس په دنیا کې موجود دي او ډیر پریمانه موجود دي. مګر ته هغه اسلحه راکول شوی ده چې موږ په 500 متر کې په هغه باندې دفاع وکړو. خو اکبر زاده سبوز ده هم خپل دغه ټکی چې تاسو یې ده دا ټکی مې امریکا دامي امریکای ته له هغه ده اشاره ده افغانستان لپاره ولې دغه برخه کار نه دی. یعنی هغه شی چې د افغانستان جنگ ته زرد پای ټکی کیدی هغه وسایل چې اوس دنیا ور باندې مکمل سنبال ده. که موږ ته په میاشت کې و تیار راکی بیا دوه میاشت کې بل تیار راکی د جنگ وګدای د افغانستان د خلکو د افغانستان د ملت تباہی ده. دوما غته راځم حمایوي ته موږ هم خیانت کړی ده د افغانستان اردو پولیسو په خپل ځای کې خیانت کړی. زه درته مثال وایم، زه من حیث دی والی پاتې سوای ما کله چې د مالی تقویت وعده وکړه د مالی تقویتونه اکثر دی وعده وکړه چې تاسو د خپل مجران اجرا کوي. درته قسم کوم چې په غزنی کې او په ټول افغانستان کې یو داسې کال هم و چې د یو سپتیک چا د سپتیک کوی د پاکولو لپاره زمونږ او تاسو پولیسو تقریبا 50 لک افغانۍ تنه دغه د پاکولو د یو کال لپاره بودیجه په نظر کې نیولې و. هر قومندانۍ ته تر 15 نه تر 5 میلیون ډالر پورې. اما د هغه د افغانستان ټول مسؤلینو ته ورسو خو په ډېر تعصب سره وایم چې یو مسؤل هم دغه غوانه ورید ځکه چې دغه بودیجه ورګانه محل نه ماته منظور و. ما یو چای سپتیک په کال کې په 1000 افغانۍ پاکاو او پولیسو او اردوی ملي او چای سپتیک په 50 لک افغانۍ غکاو. ما یو لسوالی ته رنگ مالی کوله د کال چې زما لسوالی الته موجود وي د ټول کال 13 لک افغانۍ وي. د دې د ترمیم او د هغه لپاره تقریبا شاوخوا 200 میلیون افغانۍ ورته منظور وي. دغه باندې ټول خلکو سترګې پټې کړې وي. هغه چې هغوی په هغه ترتیب سره چې لازم ده موږ نه اکمال کړي، په هغه ترتیب سره چې تعهد کړي ده موږ ته هغه وسایل نه دي برابر کړي. موږ سره د موږ اردو سره زموږ پولیسو سره هغه وسایل دي چې نه دښمن مات شي او نه موږ مات شو. دا د هغې طرف کمبوته او د موږ طرف کمبوته ده چې هر صلاحیت موږ ته راکړي. متاسفانه چې په هغه کې مو پوره خیانتونه کړي. اکبر زاده سبوس د تړون په امضا سره ډېر څه مو له لاسه ورکړي. د امریکا څومره خپل اهداف ته رسېدلې کنه ډېر څه افغانستان لاسته راوړي دي. فکر کوم چې د افغانستان پیروزی د امریکایانو لپاره پیروزی ده. په افغانستان کې هر څوک ناکام شوی دی د امریکایانو ته مخامخ وایم. دا داسې یو خاوره ده چې که دلته چا سر مات شوی ده بې پښې هم ماتې شوی دي. په دې معنی چې د انګریز سر مات شو د ټولې دنیا نه ووته، مستعمره په دنیا کې ختمه شوله.
کدلته د روسانو سر ما سره ټول دنیا نه وته. یعنی که امریکایان په دې فکر وی چې په افغانستان کې ناکامي به د دوی ناکامي تنه په افغانستان کې وي، بلکې په افغانستان کې ناکامي د دوی په ټول جهان کې ناکامي وي. تاسو وګورئ کدلته امریکا ناکامي ده، جاپان به غک پورته کوي، جرمنی به غک پورته کوي، لکه د میز ګډونوالو چې ویل چې په څلور اویا ملکونو کې دوی اډې لري دا به ټول غک پورته کوي. دا ځکه دا خبره کوم په امریکایانو غک کوم چې د افغانستان د جنگ پیروزي د ټولو پیروزي ده، شریکه پیروزي ده، که تنها د موږ په وزولو باندې وي چې مګر داسې تجهیز او تمویل سو چې تنها هغه ووژل شي، موږ ووژل سو، نه هغه پیشرفت وکړي نه موږ پیشرفت وکړو، دا د افغانستان د خلکو په دې کې تباهي ده. خو واضح غږ ور باندې کوم په امریکایانو باندې. غزنی یو مثال ده، په تیر تقریبا څو میاشتو کې اته نه ولسوالۍ سقوط کړې ده، بیرته تر اوسه پورې موږ یو ولسوالۍ هم نه دي نیولې. که زموږ نه په دې وطن کې هر ځای سقوط کوي، دا امیرداد رانه سقوط وکړو، ورته سلام مو کوي چې دا دې درته بخشش وي. که په دغه بخشش بخشش باندې روان دي، افغانستان خلکو انسانان دي، هغه چې ګوري چې د امریکا تړون دي دی په نفع باندې نه ده. که په دې تړون کې هر څومره مثبت نقاط وي، خلک به خود غک پورته کوي، هر شی په نتایجو مرتب ده. په دې مرتب نه ده چې زه د ورځې اته ساعته کار کوم، زه دوله ساعته کار کوم، زه شپاړه ساعته کار کوم. نتیجه که نتیجه دې د کار راووتله خو کار دې کړی، که نتیجه دې کار راونوتله خدای دې وکړي چې ته څلور ساعته کار وکړې، نتیجه یې چې نه هغه په حساب ده. که امریکایان دلته د دوی په بودن باندې، د دوی امنیتي تړون په بودن باندې نتایج مرتب نه وي، د افغانستان خلک مجبور دي راپورته کیږي، هغه خو دا ټول شان په خپل سرګو ګوري چې امنیتي تړون هم کړی خو ورځ تر ورځې نه خرابیږو. مګر چې امنیتي تړون کړی خو په دې خاطر باندې کړی چې ورځ تر ورځې نه په امنیت کې هم خوالي راشي، اردو کې هم خوالي راشي، پولیس کې هم خوالي راشي. که د افغانستان خلک خوالي ونه ګوري، افغانستان خلکو تعلیم نه لري، په دغه باندې حساب نه کوي. لکه زموږ تاسو چې په میز باندې ناست یو، موږ خوالي چې افغانستان محتاج ده هیڅ شی نه لري. که نن د ترحم لاس ورنه پورته شي، د یوې ورځې د اردو د تجهیز او تمویل صلاحیت نه لري، قدرت نه لري، آمدن نه لري، خپل خلکو ته ماش نشي ورکولی، پولیس او اردو به څنګه تجهیز او تمویل کوي؟ خو داسې هم نه ده چې د ما اردو او پولیس ته تجهیزوي، خو د تا په دې تجهیز باندې هغه نتایج نه مرتب کیږي. تم په هغه ترتیب سره تجهیز کوي چې جنگ د پای ټکی نه مومي، بیا نو دا خو موږ حق لرو، د افغانستان خلک هم حق لري چې بیا دا اعتراض وکړي. یو خو هغه دی چې خود غرض اعتراض کوي، هغه لکه چې ستانګي صاحب ویلي هغه خپل کار ده. یو هغه دی چې ملک خلک ګوري، په ټولو ولایتو کې ګوري چې فراه کې یو کال مخکې څه حالت و، اوس څلور کاله مخکې په فاریاب کې څه حالت و، نن څه حالت، پنځه کاله مخکې په غزنین کې څه حالت و، نن څه حالت. هر وخت چې حالت خراب خواته ځي، خلکو ته تشویش پیدا کیږي، او بیا د خلکو نه همدغه توقع نه بله توقع نه کیږي. هغه وایي چې دا امنیتي تړون زموږ مفاد باندې تمام نه مزاق صاحب، دا چې خپل اکبرزاده صاحب یادونه وکړه، ډیری هغه مهم ټکي چې د افغانستان د وضعیت سره باید سمون خوړلې، هغه ته کار شوی و. دوی یادونه وکړه چې اوس هم نیمګړتیاوې کې موجود دي، او په افغانستان کې د ډیری اوسنیو نیمګړتیاوو لامل هم امریکا بلل کیږي. فکر کوي اوس خپل د افغان حکومت له دغه وضعیت سره سم مجبوریتونه څه دي چې باید د امریکا په ډیری هغه غیر قانوني کړنو باندې چې هغوی په افغانستان کې کړي، لکه د ملکی کسانو مارچوب د ډیری نور بشر ضد جنایتونه دي، په هغه هم باید سترګې پټې کړي. فکر کوي مجبوریت په ټوله کې د افغان حکومت امریکا ته څه دی؟ مجبوریت یوازې زموږ اقتصادي وزه ده او زموږ نظامی وزه ده. همدا اوس ځکه چې موږ په خپل رئیس جمهور څلور کاله مخکې یو ځای کې وویل چې که زه وکولی شم چې درې معدنه په کار واچوم، زه به مجبور نشم چې نورو ته لاس وغځوم چې موږ ته پیسې راکړي، موږ سره کومک وکړي. خو د درو معدنو لپاره ته سولې ته ضرورت لري، بیا اورګاډو پټلیو ته ضرورت لري، سړکونو ته ضرورت لري. دا یو هم تر اوسه پورې نه دي شوي، نو ځکه زموږ مجبور یو د نورو سره. او بلکې هغه دا ده چې اکبرزاده صاحب چې وویل که نه چې موږ اردو ترین شوی سم نه ده، ګوره موږ یو اردو لرله چې تقریبا سل کلنه اردو مو لرله. د حبیب الله خان په وخت کې یو عربي ښوونځی موږ لرلو، وروسته موږ یو حربي پوهنتون جوړ کړو، شپاړس کاله بالکانو نظامي زده کړې به کولې. په دې سلو کالو کې یو نفر صاحب منصب خاین نه ده پیدا شوی چې ملت ته خیانت کړی وي. ولې موږ داسې یو اردو چې سل کلن تاریخ موږ سره لري هغه د منځه وړو، او یونیفورم تم تغییر ورکوو، ترینینګ تم تغییر ورکوو، او دلته یو اکاډمي ته جوړوو د څلور کالو لپاره چې څلور کال وروسته بیا یو غواړي چې جنرال شي، نو دوی به څه خدمت وکړي؟ همدا دلیل ده چې پوستې خرڅیږي،
هموی خرڅیږي، تجهیزات خرڅیږي، او ځکه چې دوی ځان مسؤل نه بوري، احساس د مسؤلیت نشته، وطن دوستی نشته. نو د دې کار لپاره نه امریکایانو باندې سړی اچولی شي، پړه اچولی شي، او نه بل چانه. ګناه ټوله زموږ ده، زموږ خپله ګناه ده. امریکایان وایي چې ما تاسو ته یو سل او پنځه اتیا میلیارده ډالره مې درکړل چې وطن آباد کړئ. دا چیرته لاړې دا پیسې؟ کومه ده چې وطن آباد شو؟ ایما په یاد دي دغه اولینه پروژه چې شروع کېده د کابل او قندهار د سړک چې جوړېدو پلان دغسې و چې د امریکې په شانته څلور لاینه د به د یوې خونه ځي، څلور لاینه به د بلې خونه راځي. دا به داسې یو هایوی وي. دا هایوی سره سره یو قرارداد وکړو، دا پیسې چا ورکړې؟ جاپان، سعودي او امریکا. دا پیسې په غاړه واخیستلې او پیسې ورکړې. دلته چې راغلو چور شروع شو. هغه اوس وګوره دومره یو کوچنی سړک جوړ کړی ده چې په یو سړک باندې موټر ښکته ځي، پورته ځي، او هره ورځ هلته خو د امنیتي ځواکونو د تجهیز په مسله کې مالی ملاتړ برخه کې هم ډېری د فساد خبره کېږي. ویل کېږي خپل امریکا چې څومره مرسته کوي بېرته هماغومره پیسې یا د هغې نیمه اندازه بېرته امریکا ته یا هم نورو هېوادونو ته ځي. فکر نه کوئ چې په دغه برخه کې هم د افغان امنیتي ځواکونو سره هغه رښتینې اراده چې باید د مرستې او د تجهیز امریکا ولري د امنیتي تړون پر بنسټ باندې هغه یې سرته نه ده رسولې؟ زه وایم چې موږ ظرفیت د دې نه لرو. مونږ ته چې څه راکړي دي دا خرڅوو، دا مونږ په ډېر ارزانه بیه خرڅوو. مونږ د امریکې ماشینداری خرڅوو او په یوازې لوز درې نه ورته وایي چې مونږ ته ماشینداری جوړې کړئ، بیا هغه هغه نه کار اخلو. ولې څوک پوښتنه نه کوي؟ مونږ ولې څوک پوښتنه نه کوي چې د طالبان چې یو پوسته ونیسي او د هموی او د نور موټرونه چې ټول یوسي دا چیرته وري؟ ولې مونږ پوښتنه نه کوو؟ ته په یو کلی کې یو چانه چې یو چرګه ورکه شي درسته ورځ پسې اخته وي چې ما چرګه څه شوه. موږ نه نیمایي اردو موټرې او فهموي او تجهیزات او وسلې او ماشینداري او دا ټول ورک شي او څوک یې پوښتنه نه کوي. همدومره مسؤلیت ده په اردو کې، د اردو همدومره مسؤلیت پذیره ده. یعنی پولیسو نه د هغه نه لا بهتره وضع لا خرابه ده. نو خبره داسې ده چې په دې ملک کې ډېر زیات تقریبا څو څلوېښت کالونه اوس وشول چې جنګونه دي او نارامۍ روانې دي. مونږ داسې یو قوي مرکزي حکومت ته ضرورت لرو چې هغه په خپلو پښو درېدلی وي، او هر خارجي ملک چې مونږ سره کوم قرارداد کوي اوله هغه دا وي چې ټول اختیارات به زموږ خپل وي. مونږ به درته وایو چې څه درنه غواړو، تاسو سره مونږ کومک کولی کې، مونږ به درنه غواړو چې مونږ ته څه شته ضرورت لرو ترڅو موږ خپل ملک دغه وضعیت ته پکې سره ک چیرته د ملي شورا دغه غوښتنه چې امنیتي تړون د لغوه شي ومنل شي، د دې پرته کومه بدیل لا رښتون لري د افغانستان د وضعیت د سمون لپاره یې دا چې د افغان امنیتي ځواکونو مالی ملاتړ او د تجهیز په برخه کې هم ډیره غمادي چې په دغه تړون کې د افغانستان لپاره د په دغه برخه کې کار وشي. یعنی په ماده د ولوستل شي په ځنه ځایو کې ک امکانات د اسلاوی امریکایانو ته د وای چې تاسو دغه شی لیکلی ده نه کېد نه ده وکړی. زه یقین لرم چې هغوی کوي و به وایي چې وس تېروتنه شوې ده یا کم شوې ده، موږ به دا زیات کړو او دغسې بوکي. لیکن د تړون په منځه تللو کې زه فکر نه کوم چې د افغانستان مطلق اکثریت په دې نظر وي، ځکه چې دا تړون که له منځه لاړ شي موږ تاسې نور په دنیا کې څوک مونږ ته چین پیسې راکوي یا روسیه به راکوي یا به ایران به څه شی غواړي، هغوی په خپله په تعذیراتو سره مخامخ دي. نو امنیتي تړون به پاتې کېږي، او د امنیتي تړون یوه ماده چې اکبرزاده صاحب ورته ونه رسېدو چې ویلي وای، یوه ماده ده چې دوه کاله به وخت حکومت به دوته وخت ورکوي. دوه کاله چې ټول دوی دغه ټول باډې او د نور شیان چې دلته دي دا ټول کې وای باسي. نو دوه کالونه وروسته به بیا دوی کینی او خبرې به باندې کوي چې دا موضوع یا خلاصه کی یا یو څه تعدیلات پکې راولي پاتې شي او دغه سي. افغانستان د امریکایانو لپاره ډیر مهم ده، همدې کبله ځکه چې تاسو ګورئ په ټول ختیځ کې تنه په جنوبي هغه کې کوریا کې دوی اډې لري.
یغنه را په دی خو نه په چین کې لري نه په لری ختیس کې لري نه په پاکستان او هند کې لري تنه په افغانستان کې لري او بیا دلته بیا په ترکیه کې په غرب کې په ترکیه کې لري نو د دوی لپاره دا ډېر مهم دي چې همدغه استخبارات لپاره دوی فوق العاده استفاده کوي چین روسیا هند پاکستان ایران دا ټول خپل نظارت لاندې ساتي نو همدې لپاره دوی په دنیا کې تقریبا د 800 نه زیاتې اډي جوړې کړې دي چې ابدي د خپل نظارت لپاره او خيار دي غربيان او خيار دي هیڅ کله نه غواړي چې جنگ د دوی پولي تور ورسیږي هغه مخکې له مخکې نه پوهیږي چې دا جنگ چیرته ده او څنګه په مغزه کې مهات وساتي چې دغه ځینه دوی خواته را نشي اوس چې خلک موټر نه استفاده کوي په پاریس کې او په لندن کې او خلک په موټر وهي داعش په نوم بیا وایي چې موږ د داعش سره تړلي یو دغه ده دا یو بیل شی ده چې دا دومره مهم نه ده خو لیکن خلکو ته زور ورکوي اما دوی هیڅ کله نه غواړي چې جنگ دوی پونو ته ورورسي مننه مستحق ستنګ دې سپ تاسو سره ګرځو که چیرته د افغانستان وضعیت اوس وکتل شي لا څلور کلونو را پدې خو الکه مخکې مو یادونه وکړه د ملکی کسانو مرګ شو بل او د افغان امنیتي ځواکونو د مرګ شو بل کچا خورال وړ شو ده تا ویل کېږي چې په تیرو شپږو میاشتو کې 250 سلنه لوړ شوې ده دغه وضعیت ته په کتو سره فکر کوي چې اوس هم د امریکا امنیتي تړون به شتون تا وي هم د دوی سره د تړون ته پابند کېدل ته اړتیا لیدل کېږي په افغانستان کې زه به تاسو اوس هم زه په خوانی نظامی منصبدار یم ما داسې پوسټلې درې داسې سلور او کسو ساتلې ده تر سهار هغه د امشه مسعود خلکو تقریبا 15 کسانو په دې پوسټې باندې حمله راوړې ده او سار برته تښتیدلې دي زکه خیانت نو هغه عسكر سره عسكر یو روحیه درلوده صاحب منصب زه صاحب منصب ما پیدا کړده په هیڅ هیڅ پیام نو اوسم نه يم ولی یو افغان يم د دې خاورې بچا يم دغه خاورې د خلک را باندې ګراندي که څوک را باندې تعرض کی سره په پریکو که په هر جنا کې وی څوک تر خدا زده تاسو هم سه دی وزیر داخلي خبرې د همدغه برمک سپه فرا ولایت کې د پوسټو پیسې قراردادیان او خوړی ایفو مایل کړی الته داسې پوسټې مثلا جوړې کړې دي سه د ځمکې په سر اواره شاوخوا ورته غلي چوري دی هغه خود په سپین میدان کې خود طالبان راضی اغوې نيسي که په غزنی کې که په غجی کې که په فرا کې که په هر ځای کې به پیسې وهل سوي پیسې ایفو مایل سوي موږ ملامت یو موږ ملامت یو زبیام سدي موږ او د موږ حکومت کې هغه چارواکي ملامت دي چې هغه خپل جبونه ډک کړي خپل خېټه ډک کړي خپل بچي لګلي خارج ته په تحصیل او هغه عسكر بیچاره سنن مړکیږي د دې د دې ګناه د همدوی په غاړه ده زه تاسو ته اوسم وایم روس ته وایم په خوا مې ویلې دي چې ملامت موږ یو دي ول پاکستان د امریکای نه ام امریکا ته کی ام یو دم ټول راوځي په اسلام آباد کې پر سرکو مرګ په امریکای مرګ په امریکا ام پیسې دی امریکا ورکی زکه هغه ټول متحد دي هغه ټول یو خلو یو لاس دی بهر ته موږ نه لرو سم پالیسی میکران نه لرو موږ سم داسې کسان په نه لرو سی هغه امریکای ته قناعت ورکی دغه دغه قرارداد کې نوشته وی درسته داسې مشوره موږ د مشورې کسان لرو ته په دې وزیر د خارجه مشوره کوي دا په دې وړه لګ باندې مشوره کوي استمام او رس خپل دولت تخریبي په دغه مشوره کې ته په دې وزیر دفاع سره دغه وزیر دفاع وو سم د کلدنه په خوا مو کلدنه په خوا مو دا وزیر دفاع دغه کسان چې وزارت دفاع کې نه د موږ والیان د موږ قماندانان د امنیت د موږ اکثریت ټول سدي تلړی په چا دی په مافیا دی تلړی په چا دی په هغه قوتونو باندې دي چې اوس د مادن پټي اوس د مادن چورکې پچور راغلي د خاورې نیول ده او د پردیو په اشاره په دې خاورې کې هم د اوس هم لاس وهنه کوي او د افغانان مرګي زیاتره دي خلکو د خلکو د لاسه فکر کوي ټول کې امریکا د افغانستان د جګړې د ختم لپاره راغلي د کنا دوی هم خپل اهداف لري او اهداف تر لاسه کولو په مخه راغلي ار سو کې هدف لري امریکا هم هدف لري افغانستان هم هدف لري د امریکا ستراتیژیک هدف لري دلته ولې موږ باید کوم هدف خپل مخه ته بوزو موږ باید امریکا نه سو غوړو موږ باید امریکا نه ولې استفاده نکو موږ باید سم استفاده نکو موږ ملامت کوم کې سو کنشته چې امریکا نه سم استفاده وکړو پیسې ځنې واخلو کار ځنې واخلو امریکا خو هغه د پیسې درکې زیست په ټوم د جناب مصداق صاحب خبر رښتیا ده هغه سرک رښتیا سلور سرک وو هغه ترکی کمپنی ته سره قرارداد ورک نه پیګم یو کیلومتر باندې سوبر پیسې به سه هغه سدو او هله سدوم راس قراردادی بل او سه په د کرزی په منفور حکومت کې دغه ټول سنن موږ نه د کرزی د حکومت لامل دی دغه اوس ویدو سدا او د حکومت په وګو باندې دغه بار پرو دا ټول د منفور حکومت او
او او او او د دې هغه بد نیت له لاسه اوس په لاندو کې کړه توه ستانه ځکه د امنیتی تړون هغه مادي چې نن عملی شو په افغانستان کې نیوکه پر همدغه محدوده لکه مخکې مو یادونه وکړه ډیره غټي چې اکبر زاده صاحب هم یادونه وکړه فکر کوي د دغه مادو او دغه ټکو د عملی کول لپاره باید په افغانستان کې د امریکا نه څه وښتنه وشي او لویات باید څه وي زه تاسو یو شانس پیمان په ای صورت تاسو مطمئن اوسئ چې دا پیمان لمن زنځي یعنی دا پیمان نه ماتېږي دا یو بیا هم تاسو د اطمینان کوم چې امریکایان له دې خاورې نه وځي که څوک وایي که هر څوک وایي چې امریکایان ول دې خاورې نه وځي دوی نه وځي ستا د دوی شتون دوامداره ده ولی موږ باید څه وکړو موږ باید اوس داسې یو پالیسي اختیار کړو موږ په خپله دولت کې باید دوګانګي نه وي داسې نه وي چې د دولت له داخله یو سړی جګیږي او تیشه اخلي خپله پکه ماتوي موږ باید داسې پالیسي اختیار کړو چې د امریکایانو نه هر څه مشوره حل لیکلي دي وي غوړځینه دغه اهداف ستاسو مخکې اشاره ورته کړې چې ملکی اهداف او الکیګدا سو کوی دغه کوردینات سو کړ کی دغه امریکایي هم د کوردینات خو د مرکز نه وزارت دفاع ورکی کړه ما مخکې هم یو پیشنهاد کړی و چې وزارت دفاع کې 15 لس کس یا 14 لس یا 12 لس کس کسان یو نظامی شورا جوړ سي او دوی سلیدی سات الته دوی نوکری والی ولدي په هر ولایت هر ولسوالی کې هر چي د سیو عملیات ته ضرورت دي دوی په مشوره باید الته ک هغه بمبارد کیږي هغه سي اهداف باید بمبارد سي هغه کې دښمنان وي نه داسي کوردینات غلط ور کې د خلکو کور پیوږي زه تاسو هم امریکایان دلته په داخل کې دښمنان لدی شاو خو هم دښمنان سته پاکستان هم دښمن ده ایران هم دښمن ده چین هم دښمن ده خو یو شی تاسو هم سي خپل انګلیسان هم رقابت تو سره لري او دلته دوی لاس پوسسته هم دی انګلیسه هم دی ایران هم دی پاکستان هم دی روسیه سره و دا کوردینات غلط ورکول کیږي دوی امریکایان قطعا زدا درته هم سه د افغانان او دی وژن او نیت نه لري او دوی ایس ام کار لري سه امریکایان پیسې درکې هم اولاد دلته په جنگ کې ملکیږي او دوی بیا بمبارد پتاقي تا خو امکان هم نه لري دا نه ستنه د اکبر زاده صاحب د امریکا حضور او بیا امنیتی تړون فکر کوي کوم دا سپات شي د افغانستان په ګټه به څومره تمام شي لدی ورسته ملک مخکې چې مزداخ صاحب ویل ټول شپږ سمادي دي شپږم ماده تجاوز خارجي ده یعنی د امریکای مسولیت کله په افغانستان باندې خارجي تجاوز کیږي مسولیت شي ده دا تشریح کوم او اخر ماده چې مزداخ صاحب تشریح کړه ته لګنو رڼا چې دا ټول نامه سر چې پلاس کړه د امنیتی تړون ده په دې شپږم ماده کې هم متاسفانه لکه چې زما ورور سانګي صاحب ویل دي ته بیا کتنه ضرور ده اخیری ماده دا چې تعدیل هم پکې شامل ده فسخ هم پکې شامل ده او همچنان هغه پکې شامل ده دي انعقاد شي انعقاد سره هم سوی ده سره هم تعدیل شي او سره هم فسخ شي دي د فار دوه کالې ټول د 10 کالو دی پاره ده فکر کوم چې د افغانستان خلکو په همدې باندې فکر کړی وي چې د حدیبی صلح د رسول الله صلی الله علیه وسلم له طرفه د 10 کالو دی پاره خو هغه دوه کاله دوام وکړو دوه کاله وروسته دوام نه کړ لازم تجاوز برخه ته تجاوز برخه هم تعدیل غواړي او هم بیا کتنه غواړي یو ځای کلی کلی دي چې کدي افغانستان تمامیت ارزي د متجاوز لخوانه له تعدیل لاندې راځي نو امریکایان به بل قوه اقدام کوي خصوص له غنه بیا لکه چې جنرال سیف چویلی بیا دو درې جدلته ما شرط نور کړی دی دو درې بیا مشورې لیکلي دي لیکلي د صورت تجاوز اقدامات بل قوه سیاسي دیپلوماتیک نظامی و اقتصادی برای تشخیص پاسخ مناسب به هر گونه که باشد بعد از مشوره یعنی اکثرشان مشورې ته تحویل شوی دی د افغانستان د ټول خلکو په مجموع کې تفسیر دی انعقاد دغه تړون دغه د چې په افغانستان باندې د هر همسایه لخوانه تجاوز کیږي د غیر لخوانه مداخله کیږي هم د غیر اډې او هم د غیر مرکزونه او هم د غیر مملکت په مقابل کې بل قوه اقدام وکي هدا چې په تفصیل باندې دا شی په متاسفانه په دې قرارداد کې نهسته قرارداد کې دا چې ویل سوي دي چې موږ د افغانستان نظامی قوتونه تجهیز کوو تمویل کوو به ټریننګ کوو به دې په خپل باندې باید په دې قادر شي چې مستقلانه د افغانستان د تمامیت ارزینه د استقلالیت نه دفاع وکي کله کې ورته ضرورت پیدا شو د کومکتا روسته لټړونه همدا کې ویل سوي دي چې بیا به د مشورې په نتیجه کې بیا موږ د دې سره کومکو فکر کوم چې اخیری برخه چې ورونو او د تاسو پښتنه هم پدې ده په دې اخیری شپږ بیستمه ماده کې د درې الفاظ دي سره کوم انعکاس او ټول ته معلومه ده چې جرګه راوښتل سول او په هغه جرګه کې مصداق سمخ کور باندې هغه وکړه تفصیل ونویلې هغه جرګه تنها او تنها د دې تړون دی پاره
په هغه کې بل هیڅ شی مطرح نه و. هغه جرګه کې موږ هم نمایندګانو په دې کې یو موضوع هغه تړون و. خو زه به واضح درته وایم اوس خو تړون سوی ده. تاسو یقین په خدای وکړئ چې د افغانستان د جرګې ټول ګډونوال په دې تړون باندې قانع نه و. راغله خو یو طرف نه بل طرف نه په هر ګروپ ته به څلوېښت نفر یو ګروپ و. څوک به ورته راغلل چې دا تړون په خیر باندې ده، دا تړون رایه مثبته ورکوي. داسې مونه وه چې تقریبا په مجموع کې ټول رایه مثبته وه. په هر ګروپ کې که 50% نه و خو 40% مخالفین د دې تړون و، او دا 80% به طرفدار و. په بل ګروپ کې به 80% مخالف و، 40% به طرفدار وي. که و شورا په دې حصه کې وایي که هر څوک وایي په دې تړون په فسخه کې تعدیل نوشته ده چې تعدیل کېدلی شي، او تعدیل له طریق دی تبادل د یاداش د ډیپلوماتیک د دواړو طرفو له تاریخ نه دغه ډیپلوماتیک هغه به استعمالوي، طرف استعمالوي، یو بل ته به یاداشت ورکوي، دغه نواقص به ورته اظهاروي، او مقابل طرف چې امریکا ده هغه به دې ته قانع کوي چې په بعضي نقاطو کې په بعضي موضوع کې تعدیل راشي، او که تعدیل راشي د افغانستان په خیر باندې ده. اوس څومره دغه مادي کلی شوې دي په افغانستان کې؟ یعنی تر اوسه پورې هیڅ نه دي شوي. موږ په حکومت باندې هغه کوچ دي د تعدیل لپاره د قدم پورته کی فسخه که شورای ملي غوږ کې که هڅو غوږ کې په دې کې واضح لیکل شوی دي چې هغه تاریخ دی اعلان چې ټول ملک په مجموع کې وایي چې دغه قرارداد موږ نه منو. د یو فرد او د دوو فردو په خلو باندې د دې فسخه هیڅ امکان نه لري. کله چې په مجموع کې حکومت هم فیصله وکړه، پارلمان هم فیصله وکړه، د افغانستان خلک هم فیصله وکړه، بیا به دوه کاله په دې کې وخت وي، او د دې فسخه بیا دوه کاله وروسته کیږي. ما غا اول حدیث شریف شو ویلې چې افغانستان حکومت په وخت ظاهر شاه کې چې موږ دغه وخت حربي شونځي زده کوونکو او زړی درشي به ماغوستې وي، شپږ کاله به مې جوړه درشي اغوستله. خو هماغومره مجهز او مسلح او بامورال و چې د خپل ملک دفاع کوله. اوس که د امریکې په سلګونو میلیارد ډالر هم د افغانستان د خلکو سره کومک ده، متاسفانه چې موږ مستقلانه دفاع تر اوسه پورې نشو کولی. ملامتي په امریکا مړو، خپله ملامتي هم لرو. امیدوارم چې افغانستان په خپلو پښو باندې ودرېږي، د بل په پښو باندې حرکت کول تر منزله پورې نه رسېږي. موږ امید دارو چې دنیا هم پرېږدي امن راشي په دې ملک کې. دا ملک د دنیا یوه خزانه ده، د دنیاوالو دپاره به هم روزګار پیدا شي، د موږ دپاره به هم امن نصیب شي. مګر چې په دې تړون بحث کوو، دا معنی نه ده چې تر اخره به موږ جنګ کوو. امریکې سره به م تړون کړی وي، هغه تې به هغه وسایل راکوي، موږ به هغه مرمۍ استعمالو، هغه به وزنو، هغې ته به مې یو څوک مرمۍ ورکوي، موږ به وزنې. فکر کوم چې په تړون باندې بحث کول چې دا تړون څومره عملي سوی څومره عملي سوی نه ده، دا یو برخه ده. ډېر تمرکز چې په کار ده د افغانستان په صلح باندې په کار ده. که چېرته موږ ته خدای پاک صلح را نصیب کړي، موږ د امریکې کومک ته هم ضرورت نه لرو، موږ د روسانو کومک ته هم ضرورت نه لرو، موږ د جهان کومک ته ضرورت نه لرو. جهان سره به مو کومک یو غر چې په یو غر د زرکشان چې په غزري کې ده، د ټول افغانستان د پاره بسته. یو لیتیم معدن چې په ناور کې ده، د افغانستان تقریبا چې تخمین سوی ده، عادي تخمین دی، 93 تریلیون ډالره ده. د افغانستان بودیجه د سلګونو کالو لپاره تمویلی، د سلګونو خلکو لپاره زمینه برابروي. په یوازې دې چې په دې باندې دا خلک بحث وکړي او په دې کې سرخوږي وکړي، د دې دفتن فسخه کول هیڅ امکان نه لري. بهتره دا ده چې په تعدیل باندې غور وکړو، تر څو داسې نقاط پکې شامل کړو چې دغه د افغانستان خلک ډېره مننه. ژوند دې خیر اوسې، چې بس تراله ډېره مننه. درنو لیدونکو، نن شپه مو تودو بسونه خبرونه کې د امنیتي تړون د امریکا سره پر امنیتي تړون په هر اړخیزو مسایلو د ملي شورا پر غوښتنه چې د تعدیلات کړی شو یا هم د لغوه شي. ولې میلمانه په دې باور و چې امنیتي تړون په شرایطو کې د افغانستان لپاره یو اړتیا او ضرورت بلل کېږي چې باید همداسې وساتل شي. خبرونه په همدې ځای پای ته رسولو ملتیا مننه، خوشاله اوسې، خوش وخت.